سراج الدین حقانی پر پاکستان زمینی نیوکې وکړې. د اسلامی امارت د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی پر پاکستان زمینی نیوکې کړې دي. نوموړي د اسلامی امارت په دفاع وزارت کې د افغانستان د خپلواکۍ کلیزې د نمانځنې د مراسمو پر مهال وویل چې د نړۍ یو شمېر ستونزې اسلامی امارت ته د بهانې په ډول نیسي، خو هغه غوښتنه وکړه چې دوی د خبرو او تفاهم دروازې پرانیستي او به ستونزې د خبرو له لارې حل شي. سراج الدین حقانی یو وار بیا ټینګار وکړ چې اسلامی امارت حکومت له نړۍ سره په دوحه کې په کړیو ژمنو ولاړ دی. نوموړي وویل کومه ژمنه چې اسلامی امارت په دوحه کې تاسو سره وکړه په هغه ژمنه موږ ولاړ یو، خو دا چې نړۍ ترې سرغړونه کوي او د سیمې هیوادونه دلته ستونزې جوړوي، موږ د ستونزو د حل لپاره د خبرو دروازې پرانیستې دي. که څه هم ښاغلي سراج الدین حقانی د کوم سیمه ییز هیواد چې د افغانستان لپاره ستونزې جوړوي نوم وانخیسته، خو په وروستیو کې د ګاونډي پاکستان او اسلامي امارت چارواکو ترمنځ نندارۍ او پر یو بل د تورونو لګول زیات شوي دي. تر دې مخکې د اسلامي امارت د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد هم له نوم اخیستو پرته پاکستان تورن کړی و چې له ترهګرو ډلو د دوی د ملاتړ په نوم نړۍ ته دوی وعده ماتوونکي غواړي وښایي. پاکستان بیا بیا ادعا لري چې د اسلامي امارت تر واک لاندې افغانستان څخه د تحریک طالبان پاکستان په ګډون د پاکستان مخالفې ډلې استفاده کوي، خو په افغانستان کې د اسلامي امارت واکمن حکومت دا ډول ادعاوې بې اساسه بولي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې د قانونو او پیټرولیم وزارت په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې دغه وزارت د ډبرو سکارو د صادراتو د یو ټن ګمرکي محصول له $15 $10 ته راټیټ کړی دی. په خبر پاڼه کې راغلي چې د ډبرو سکرو د هر ټن صادراتو رویالیټي تعرفه هم له 2,500 افغانیو ته راټیټه شوې ده. د قانون او پیټرولیم وزارت په وینا چې د ډبرو سکرو د صادراتو په ګمرکي محصول کې کموالی دی، دغه وزارت د وړاندیز او اسلامي امارت د مشرتابه د حکم پر بنسټ سوداګرو ته د اسانتیاوو د برابرولو او پانګونې ته د هڅولو په موخه شوی دی.